او داسې ورځ به راشي چې د دې ناستې هغه اجر و ثواب هغه برکت هغه به زموږ په عمل نامو کې لیکلی. د عزتمندو د دې مجمع هر سکند هغه قیمتي دی، چونکې د الله د کلام ختم شوی دی او د طالب علم د ماشوم هم د قرآن شکایت ذکر کو چې قرآن شکایت کوي الله پاک ته چې پتاخونو کې پروت یم او دوړي را باندې دي، او کله معمولی خبره راشي نو د قسم د پاره مې راغلي، خو عمل کولو باندې ماته اکثر خلک تیار نه دي. نو دې حواله سره زه مختصر غوندې بیان کوم، که تاسو هم ستړي شوي او مونږ کمزور یو ټول، خو دا د دې میاشتې خپل برکات دي چې باوجود د دې نه چې سړی د ورځې روژه ونیسي، ستړی او د شپې عبادت وکړي او بیا هم دغه یو جذبه یو شوقي لکه ډېر خلک داسې مجمع کې ناست دي چې عادل د باقاعده منځګزار نه دي، او صرف دې مجمع ته نن راغلي چې موږ د الله د کلام په ختم کې شامل شو. عزتمندو که موږ د خپل ستړي او د مخکنو خلکو د صحابه کرام رضوان الله عنهم اجمعین د هغې د ستړي سره موازنه وکړو نو د هغې ستړي زموږ نه ډېره ده، د هغې خدمات زموږ نه په څو درجې ډېر دي، خو بیا هم په دې دور کې د دې فساد په دور کې د دې مادیت په دور کې چې نن سبا هر چا په خوله دا دي چې دنیا او دنیا، د دنیا مال، د دنیا عزت، د دنیا جایداد، او پای کې هم داسې خلک دي چې هغه آخرت طرف ته ځي، نو دا هم ډېر غټ توفیق دی د الله. په دې وخت کې موږ دا ناسته د الله طرف نه یو سعادت وګڼو.